داو ښاغلی امین باوري صاحب چې د عبدالباري جهاني صاحب ژوند ته او د هغه علمي خدماتو ته یو کتنه وکړه. مغل نه یم مغل نه یم چې د زخم ته به ژاړم، زه زخمونه پر هرونو کې رانغاړم، او زه افغان چې کله سم شم پسمی شم، زه افغان چې کله سم شم پسمی شم، د زری زری حساب بدن غواړم. په دې شعرونو باندې مرګرو په متحده عرب اماراتو کې چې کوم پښتانه مشتري دا غې ټولو څنګه چې ما په اول کې ذکر وکړو، د ټولو تنظیمونو ادبی دي که سیاسي دي که د خیر ښېګڼې تنظیمونه دي، دا غې نمائندگان دلته کې شته. زه د هغې نه یو څو مشران سټیج ته راغواړم. مونږه د ویي د پښتنو طرفه دې راغلو میلمنو ته به شملې په سره وو، نو هغوی به هغه پریزه چې کوم دنو سر ته رسوي. ښاغلي عبدالباري جهاني صاحب له خواست کوم چې راشي او د ویي د پښتنو طرفه ورته دا مشران لونګۍ په سر کړي. ښاغلی عبدل تود هرکلی وکړي. هر غلیم ته جواب گویم، زما خاوره زما مور ده، لکه جال به پرې غوړېږم، ترې راتاو به لکه شپول شم. د هندارې تصویر نه یم چې په کاڼي وجود بایلم، زه تصویر یم په اوبو کې منتشر شم بیا راټول شم. د پروګرام په دې برخه کې محترم حکمت الله حکمت صاحب ته بلنه ورکوو چې هغه راشي او په اروپا کې د افغانانو په ادبي او فرهنګي هلو ځلو موږ ته رڼا واچوي. محترم حکمت الله حکمت صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. د جهاني صاحب په اجازه، د درنو مشرانو په اجازه، د افغانستان د اسلامي دولت د سفارت د کارکونکو په اجازه، چون دا نننۍ غونډه تاسو د جهاني صاحب په ویاړ رابللې ده. جهاني صاحب هغه څوک چې د لر او بر افغانستان د مظلوم ملت ږغ یې تر ننه پورې د هر افغان تر کوره رسولی دی، هرې جونګړې ته رسېدلی دی، د ده په شعر کې، د ده په لیکنو کې. ځکه نو زه ډېر لنډ غواړم تاسو ته څه ووایم، نور هغه څه چې باید تاسو ته ووایي هغه به خپله جهاني صاحب وي. جهاني صاحب هغه نوم دی چې زه ورته د خالق ذوالجلال لخوا پر افغان او پښتانه ملت باندې یې پیرزوینه ګڼم. هغه ملت چې د سوونو کلونو را په دې خوا ډېر غمونه لیدلي دي، لږ شادۍ یې په نصیب شوي دي. هغه ملت، هغه قوم جهاني صاحب غوندې یو څوک لري چې د دغه ملت په غم کې تل غمجن پاتې شوی دی، په شادیو کې شاد پاتې شوی دی. موږ منظمې غونډې لرو، مشاعرې لرو، سیمینارونه لرو، په هیواد کې د فرهنګي ټولنو سره اړیکې لرو. هغه څه چې ستاسو نننۍ غونډه تر دې ټولو غونډو شانداره کوي هغه دا ده چې په دې غونډه کې خوشبختانه د لر او بر پښتون ملت ټول استازي، هغوی چې د خپل ځانه سره د پاچا خان اندیشه لري، هغوی چې د شهید خان سمت خان اندیشه د ځانه سره لري، هغوی چې د حمزه بابا شیر ته یې غوږ نیولی دی او د حمزه بابا د شیر نه الهام اخیستی دی، هغوی چې د غنی خان په شاعرۍ کې ځان ته الهام پیدا کړی دی، هغوی ټول په یوه نغري راټول شوي دي. او د دې دغسې شاندارې غونډې اصلي علت هم د جهاني صاحب حضور دی. جهاني صاحب ته د خدای پاک
اوږد عمر ورته ورکړي، صحت یې ورته ورکړي، چې پر ده باندې پښتون قوم بیا هم راټول سي، د ده شعر ولولي، زموږ راتلونکي نسلونه هم د ده د شعر په الهام باندې په خدای باندې مینه ولري، په ایمان باندې مینه ولري، په پښتونوالۍ باندې مینه ولري، په خپل هیواد باندې مینه ولري، او په ځان باندې باورمند اوسي. کور مو ودان، سلامت. وای زما د ټول عمر د کړي خواره رنگ را نه وړ، سره د ډیرو هڅو هم زندګۍ رنگ را نه وړ. زما د ټول عمر د کړي خواره رنگ را نه وړ، سره د ډیرو هڅو هم زندګۍ رنگ را نه وړ. منم چې ډیر خندان دی جوړ زما په لار کې کړل، خو شیخ استا هم د ریا بندګۍ رنگ را نه وړ. زه منم چې تاسو به ټول تګی یاستئ لکه زما په شان دی، چې جهانی صاحب کله راځي او خپل اشعار او خپل کلام به مونږ سره کله شریکوي. نو ستاسو انتظار لنډو او اوس محترم جهانی صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعرونه او خپل خبرې او وینا مونږ سره شریکه کړي. محترم عبدالباری جهانی صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ویارم چې د لمړي ځل لپاره خپل لغه د سولې د غیر رسمي سفر په ترڅ کې د لار او بر پښتنو په مخ کې درېږم، او دا ویلای سم چې د لار او بر دواړه پښتانه په خپل تاریخ کې د اوس په شان ستونزو سره کله نه و مخامخ شوي. دا لومړی ځل دی تقریبا چې د لر او بر پښتانه دواړه اوس د یو ځل د یو شان ستونزو سره مخامخ دي. د دې نه مخکې د مهاجرت په کلونو کې چې په افغانستان کې جنګونه روان وه، دواړو پښتنو البته ستونزې درلودلې، خو دردونه یې سره شریک ځکه چندانې نه وه چې هر یوه جلا جلا ستونزې درلودې. خو اوس تر بل هر وخت دا ژبه او حتی دا قوم خدای ناخواسته د نیستۍ سره مخامخ دي، او تر بل هر وخت د دواړو غاړو د پښتنو اتحاد او وحدت ایجابوي چې لر او بر پښتانه په یوه غږ او په یوه آواز د خپلو ستونزو د حلولو دپاره ملا وتړي، او په دواړو غاړو کې سوله قائم کړي. د هغې ورځې دپاره دعا کوم، او خپل شعرونه په مناجات باندې پیل کوم. لوی خدای درنه غواړم بیا خپلواک افغانستان می، هغه غرونه پټ په واورو، هغه لال د بدخشان می، شګوفې می د بادامو، ګلغونډۍ او ارغوان می، سره ګلونه د انارو، کندهار غیر د جانان می، بی د ګلو د نارنجو، ننګرهار ښکلي زلمیان می، له آمو تر ارغنداب یوه کړیکه یو میدان می. خدایا داسې وطن غواړم چې می خپل پکښې واکمن وي، چې قومونه سره خپل وي، د یوې ابۍ زامن وي. داسې ملک در څخه غواړم چې می خپلې وي پلټنې، غرونه خپل، سیندونه خپل وي، زموږ کېږدۍ وي پکښې پلنې، چې په زړه د توپانو کې لکه غر هسې ولاړ وي، نه واورین ژمې یې مات کې، نه یې ویره له اهاړ وي. چې می کلي چې ښارونه په پښتو راته ګړېږي، چې می غرونه پښتو وایي، په سیندونو کې بهیږي، چې په لیکم حماسي می د ازل د شمله ورو، چې په اخلم جنازې می د نړۍ د زور ورو. چې لیلا پښتو می نه وي، زه د چا ښکلا به ستایم، زه به چا ته نظم لیکم، زه به چا ته غزل وایم،
کوم ژبه به مستای د کیژدیو دنګ شکلی کوم نشم برا تراوړي بوی د ګلو د سنځلی خدای پڅ خوې مکرې د خوشال فولاجی توره تر قیامت در نغوارم پر اورنګ باندې مور بوره دی پی چوم دی دشتونو تو پانونه دی لیدلی د پیریو سرکشانو پری آسونه زغلولی د سکندر تر فرنګ ما تلی چونه دی وتلی پر هارونه یې خوړلی ککری یرغړیدلی نن که یو بل سره وژنی خیر دی پوه بسې نادان دی هی قربان یې تر بګړیو زما اولس دی زما جانان دی یوه ورځ به داسې راشي چې قومونه سره خپل وي په یوه خوله به غږیږي یو به کور یو به مرچل وي ړندوي به غبرګې سترګې د لستوڼي د مارانو یو ملت یو به بیرغ وي یو به خدای یو به ایمان وي یو وطن یو به لشکر وي یو قانون یو به پیمان وي دا وطن به وي د خپلو دا به مینه د ورورۍ وي دا هیواد به وي د سولې دا به کور د خپلواکۍ وي په یوه آواز به وایو ترانې د پخوانیو په یوه ژبه به ستایو کارنامې د مېړنیو دا قلا د مسجد ده دلته کور د ایوب خان دی دا مقتل د شاه شجاع دی دا مرچل د اکبر خان دی دا وطن د پښتنو دی دا وطن دی د تاجکو دلته کور د هزاره دی دلته اور دی د ازبکو له پیړیو دلته اوسی په پیړیو به اوسیږي په ازل کې سره خپل و په قیامت به جلا کیږي. تا خیالونه می جانانه را یادیږي کله کله تیره غشي د یادونو را اوریږي کله کله نه پر هار د هیرېدو دی نه مې رنځ د جوړېدو دی تر زړګي مې زخمي ویني را څڅیږي کله کله د زمان توندو بادونو سیوري وړي دي د پلونو په دې سوزنه د رباط کې څه ښکارېږي کله کله زما د عمر تر خزانه نصیب اوښکې تویولې تر مزاره به مې شمې را رسېږي کله کله له مطرب سره به ژاړې زما بوډۍ بوډۍ غزلې پر شهباز به مې نظمونه لا شرنګېږي کله کله زه مین پر ارغوان یم زما پر قبر دی هیر نسی چې په یاد می د سپرلیو زرغونیږي کله کله دلته یو جهانی نه دی بی حساب دی وتلی له محفل روانیږي رخصتیږي کله کله